لیکن وہ اتنا میں نے چھ نہ دل رہا یہ چھ نہ دل رہا آئی کلا شن کفر نہ دل رہا لیکن چون تعود در لو دو چون قوین روحیہ در لو دو نو دیو شکولا چا امریکا آلتا مات کی امریکا آلتا پو گونا کو امریکا دے ویتنام نا لارد او تختیل او ماتی خور پر صورت دغه دی افغانستان د ملي اردو هغه پر روحیاتو باندې څومره منفي اغیزه لري چې یعنی د افغانستان حکومت یا د دفاع وزیر یا جمهور رئیس کرزی د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا د ساتنې لپاره دغسې کلک هوډ نه لري دا خو دا معنی نه لري چې یو څوک دې ما وژني او زه دې چوپ ورته پاتې یم یا به په ما وار کړي یو زه به داسې تړلي لاسونه ورته یعنی یو څه خو باید د عمل وخیریتي برخه کې موږ ډېر مشکلات لرو دا همدا اوس تاسو په راډیو بار کې دا د سرتیرو بعضې اخبارونه اورېدلی شي چې دوی وایي موږ ته مثلا معاش نه دی راکول شوی موږ ته مثلا ډوډۍ نه دی رارسېدلی په عمومي توګه موږ دغه مشکل لرو موږ هغه مشکل لرو یعنې دا هغه شیان دي چې موږ دغه امکانات لرو په خپله کور دننه چې دغه شیان دوی ته برابر کړو یعنې دا زموږ ظرف مدیریت دی په شفاخانه د 400 بستر کې تاسو 240 میلیونه ډالر اختلاس یا مثلا هغه دواګانې چې مرستې شوي دي د اختلاص یا مثلا د هغه اشخاصو ګمارل چې هغوی فني مسلکي نه دي اردو جنرال صاحب ناست دی لازم نه ګڼم چې ډېره خبره په دې اردو په برخه کې وکړم یعنی اردو مسلک دی داسې یو شی نه دی چې څوک د بازار نه راشي او هلته دې کښېني او هغه د امر نهیې واخلي یعنې د افغانستان پارلمان د افغانستان جمهور رئیس دغه لویه تېروتنه کړې ده چې یو غیر مسلکي شخص د دفاع وزارت لپاره تر اوسه پورې تېروتنې زه تاسو ته وایم بایسکل سازي چې ډېر یو عادي خبره ده دا هم یو مسلک دی یعنی د بایسکل سازي دوکان هغه څوک چلولی شي چې هغه بایسکل سازي زده یي یعنی د چا چې بایسکل سازي زده دی هغه بایسکل سازي دوکان نشي خلاصولی نو هر شی په مسلک باندې کېږي او مخصوصا چې هغه بیا اردو وي چې هغه باید نظام وي او هغه بیا دغسې یو هېواد لکه افغانستان چې هغه یعنی دغه زمونږ ګورئ ډېر مهم اولیت زمونږ امنیت دی د امنیت دپاره باید دغسې یو ټیم کار وکړي چې هغه ټول مسلکي ټول به تجربه وي دلته چې تاسو ډېری او یا شپېته فیصده وګورئ دا مسلکي نه دي یعنې دوی د یو داخلي جګړې نه راپاسېدلي دي او څوک جنرال شوی څوک تورن جنرال دی زه همدا اوس چې زه ګورم بعضې کسان داسې دي د هر جنرال ستر جنرال شوي دي لیکن دوی عسکري هغه د خورزاویتي مکتب نه دته لوستلی اوس زه دغه ته حیرانم چې دا چې خورزاویتي مکتب هم دته لوستلی دا څنګه ستر جنرال شوی څنګه ډګر جنرال شوی دا کوم نظام دی چې دوی ته دغه مشغولیت ورکوی چې ته راشه په دغه څوکۍ باندې کښېنه نو چې که موږ دغسې تصمیم ونه نیسو د دې نتیجه به همدغسې وي لکه چې دې هغه لویه پوله په چا باندې اچول کېږي یعنې دلته ګرم او ملامت څوک دی تاسو یو شخص نه شئ ملامتولی زه داسې نه وایم چې کرزی صاحب په دې کې ملامت دی یعنې دغه ټیم چې دغه دولت پر مخ دی که د یو کور باندې خبره وکړو تر ډېره بریده یعنې د کور مشر یا مثلا سړی پام وکړي یعنې په کورنۍ کې هغه څوک چې ډېر مشر وي بیا پلاو ملامت وایي هغوی د تېروتنو هغه ته راځي یو خبره زه تاسو ته وکړم نقص دا دی چې زموږ رهبري په رهبریت نه دی راغلی تاسو په دغه منیجمنت او لیډرشپ کې چې وګورئ لیډر هغسې یو څوک کېدی شي چې هغه لکه شاعر غوندې لکه هنرمند غوندې دل رهبري یو فطري استعداد د هغه په وجود کې موجود وي لیکن زمونږ رهبران ټول سبارقي رهبران دي زه دې ته سبارقي رهبران وایم دوه کاله یې نه وي تېر شوی چې دوی رئیس جمهور شي دا خو دغسې مشکلات بیا پیدا کوي رهبریت یا لیډرشپ هغه سړي ته وایي چې هغه د وړکیتوب ده دغه استعداد دې سره وي او دې سره خپل پوهه او نالج او مدیریت یو پایه د تکمیل ته رسېږي بیا وروسته د ډېرو ډېرو کلونو 50-60 کاله مبارزه او سیاست هغه نه بیا رسېږي یو مرحلې ته اوس تاسو دا د هند هغه وګورئ دغه نریندر مودی دا قواره وګوره د اویا کله ناکام نه دی او د دې سابقه چې وګورئ دا څومره وخت د دې سیاستونو مبارزه کړی یا مثلا د دې نه مخکې منمن سنګ وګورئ منمن سنګ 50 کلن 80 کلن سړی و لیکن دا داسې نه و چې سبارقي لیډر شوي راغلی یو ځای ته یا د اسمان نه ښکته شوي دا دوی خو د جامې د متن نه ورو ورو پورته شوي سیاسي اسپوري کې دي بیا سیاسي اسپوري کې تجربه سیاسي پیدا کړی بیا اقتصاد باندې پوه شوی نظام باندې پوه شوی بیا
نور شهر باندې پوشي بیا دی خصلت د لیډر تر کوره وزارت اوس لیډر په مانا داسې دی یو شی دی چې یو فیلسوف غوندې یعنې یو لیډر لکه یو فیلسوف غوندې د دی په سیاست باندې پوهشي دی په دفاعي چارو باندې پوهشي دی په داخله امورو باندې پوهشي دی جامعه شناسي باندې پوهشي دی فلسفه باندې پوهشي دی تاریخ باندې پوهشي دا ټول شهر چې دی زده کړل هغه کېږي لیډر نو دا زمونږ خو داسې دی فکر جنرل صاحب یو مسله بله چې ځینې کارپوهان ورته اشاره کوي چې پاکستان په کور دننه باندې ډېرې زیاتې ستونزې لري هلته جګړه روانه ده پاکستاني طالبانو هم هغوی سره د جګړې اعلان کړی ده او په کور دننه دغسې لویې ستونزې لري غواړي د دې لپاره چې خپلې ستونزې ورکې کړي او یو ډول هلته د دې لپاره چې په خپل هېواد کې د ملي وحدت لپاره دوی کار کړي غواړي چې دغه جګړه راوړي په افغانستان کې دوی جګړه پیل کړي تر څو پورې هلته جنګیالي ډلې او نور د دوی سره یو ځای شي او د مخې یعنې افغانستان ته راواړي څه فکر کوي په پاکستان کې په کور دننه حالت څنګه ویني یو دغسې یو څه چې د کارپوهانو نظر د ستاسي هغه ارزونه به څه وي دا کې خو شک نشته چې پاکستان کې هم اوس اور بل ده اور لمبې دي په پاکستان کې وضعیت خرابه ده او که موږ داسې ښه سم ورته ووینو او سمې وګورو د افغانستان امنیت د پاکستانه ډېر ښه ده ولې بیا هم دومره خبره په پاکستان افغانستان کې دا یو فرق موجود ده چې هر څومره چې پاکستان کې ناامني راشي هر څومره چې پاکستان کې خرابي راشي لکن د پاکستان د خرابېدو په خاطر بیا دوی ټول تنظیمونه ټول ګروپونه ټول سیاسي ډلې بیا سره یو دي بیا دغې دپاره یغو کې بیا اختلاف نشته موږ خو تر هغې سرحده پورې چې موږ د خپلو نوي سره اچولي خپل اختلافاتو ته دوام ورکوو او خپل غاتغه کوو وزارت دفاع په دیارلسو کالو کې دفاعي د افغانستان تمامیت ارزي مهم ده نسبت د جنایي د واقعاتو د جلوګیری نه لکن د افغانستان تر حالې کې چې د موږ دفاعي چارې چې تمامیت ارزي د موږ په خطر کې وي هغه دپاره موږ قوي پالیسي ونه لرو مسلکي اردو ونه لرو مسلکي تجهیزات ونه لرو د مسلک په اساس د مسلک په اساس موږ اردو په خپو ونه درو همدا به مهال وي ځکه چې پاکستان کې باوجود دي چې په پاکستان کې د جنجالونه روان دي دغه روان دي لکن د پاکستان د ړنګېدو دپاره څه که مذهبي تنظیمونه دي که پیپل پارټي ده او کا د مسلم لیگ ده دا بیا په هغه کې په آخرین هدف کې ډېره مننه جنرال صاحب دغلته یو پوښتنه کوو چې د افغانستان د دفاع وزیر بسم الله محمدي یا دوی ته نږدې نور خلک یا د دوی د حزب او د ډلې کسان دوی باندې ډېر داسې کارپوهان وایي چې دوی لپاره دغه د ډیورنډ کرښه د ډیورنډ مسله دا ډېر اهمیت نه لري او دوی قصدن نه غواړي چې دلته د ډیورنډ د کرښې نه دېخوا خلکو نه دفاع وکړي دغې خاورې نه دفاع وکړي یا دا ده چې دغه مسله څه فکر کوي چې د دوی ذهنیت او دوی په خپله باندې دغسې د ملي ګټو لپاره یا د دغې خاورې د ساتنې لپاره یا دا چې موږ د ډیورنډ کرښه د یوې رسمي کرښې په توګه نه منو دوی څه فکر لري په دې اړه ګوره یو شی زه درته وایم مهدیار صاحب د اتمر صاحب په اجازه یو شی درته وایم ګوره دغه رسنۍ ازادي څه ده رسنۍ ازادي سخت دی ټول هرچا سمت معلوم کړی ده ارته سمت معلومه ده تاسو رسنۍ نه موږ ټول تربیه شوي یو موږ ټول پوه شوي یو تاسو به اورېدلي وي د ډیورنډ کرښې په ارتباط دغه استاد دغه څه ته پیدا کړه چې دغه استاد څوک ده دا استاد د کوم ځای ده د کومې ډلې ده او د دغه استاد خبرې دغه تاسو په میزونې د نورو په میزونې دغه تحلیلګران دا تحلیلګران که د شمال دي که د غرب دي که د جنوب دي که د بل دي دا تحلیلګرانو دا استناد کولو دا استناد کول چې د ډیورنډ کرښه نه موږ هیڅ غنه لرو حق نه لرو چې موږ دا یاد کړو دا حل ده دا قبوله شوې ده دا ډیورنډ کرښه منل شوې ده او که هر څومره موږ وایو چې نه نه دا ډول څېړونکي یا دغه ډول تحلیلګران چې په میډیا دا څه ډول خلک ګوره دغه هغه تحلیلګران دي دغه هغه دا چې دا خبره کوي دا هغه تحلیلګران دي چې هغه ډیورنډ کرښه منلې ده
او د پاکستان د پاکستان د د د د مرام سره چلیږي د پاکستان په غوږ سره چلیږي هغه هغه نه غواړي چې د دیورن کرخه د کرخه کرخه غشي وزیر ته کراشو بسم الله محمدی ته څنګه ارزوي په دغه ډول حالاتو کې چې د یعنی بهاره کوي او د خپل په جمهوریت کرجی باندې ورچی مسؤلیت دوی جوړیږي د غلوی څوکۍ چې د دفاع وزارت د دوی سره د امتیازات دوی اخلي او تر اوسه پورې موږ داسې ونه لیدل چې ده یا د دوی کارکونکو دغسې کوم غبرګون ښودلی دی وزیر صاحب دفاع زه اوس څه ووایم خو یوه میاشتې پاتې ده اګر چې محقق صاحب خو وویلې چې وزیر صاحب دفاع وزیر صاحب داخله و پاتې وي نور وزیرانو که چېرته مونږ خبر یا هغو خو اطمینان ورکړی ده ډاکټر صاحب عبدالله خو اطمینان ورکړی ده که وزیر که رئیس جمهور شي خدای به پاتې وي همدا افغانستان به وي همدا حالت به وي نو که چېرته بل څوک وزیر داخله شو اشرف غني وزیر داخله شو هغه بیا وایي چې زه مصلحت نه منم هغه وایي چې زه مصلحت نه منم اوسه مصلحت نه منم مشارکت یې نه نه ده منلی هغه به داسې څوک پرېم نږدي او هغه به تغییر به راشي که دراله او یو شی زه بله وایم چې د واقعیت زه وایم اوس ګوره ته منډه ولاړ شه د ارکان حربې څو شاترنامه لوی درسي شیر محمد کریمی لري دغه شیر محمد کریمی په اروپا او په امریکا کې تحصیلات په انګلستانو په امریکا کې تحصیلات کړي دي دا شیر محمد کریمی په سطح موږ جنرال په اروپا کې هم نه لرو ولی څوک دغه مشورې ته چا غوږ نیولی ده تاسو بسم الله محمدی دغه یو ذهنیت لري وزیر لري چې دوی د دیورند کرخې دفاع وکړي په کار اچول دی غل نو د وګړو د دیورند کرخې دفاع ځوان چې د رئیس جمهور د چاوالا کوي چې ماته د امر راکې خو دا دفاع نه کول دي کنه د دیورند کرخې دا تاسو یو ملي خیانت یعنی دغه یو څوک چې دند دی دا خو د ملي خیانت کرامه خو یو نظامی هم پولیس نظامی پولیس هم ما په خپل کې نه راځي چې چاته د ملي خیانت هغه وکم ولی د افغانستان خلکو سره جفا ده د افغانستان خلکو سره د امنیت ته د افغانستان خلکو ته او صلح دپاره او د دواړو د دیورن کرخې دواړو ولسونو ته که د ایخوا ولسو ایخو سره جفا ده چې هر څوک دا د دیورن کرخې په منلو کې قدمونه ږدي دا د دوو ملتو سره دا د ملت د ایخوا دي که د ایخوا دي د دغو سره ډېره مننه کورم ودان اکمل صاحب به خپرونې وخت هم کم پاتې غواړم چې ستاسې نظر په دغه یو مسله باندې چې بس کې راڅرګنده شو چې امریکا هم د دغه برخه کې یعنې ښه نیت نه لري اخلاص نه لري ستراتیژیک تړون لري په هغې کې ذکر شوي دي چې د دغسې یو خوانه چې مثلا په افغانستان باندې د افغانستان په خاوره باندې تیری کېږي دوی به غبرګون ښیي دوی اکثره چوپ پاتې کېږي دوی هم دغسې هوډ نه لري دفاع وزیر هم نه لري د افغانستان جمهور رئیس هم ځینې مسلحتونه په پام کې نیسي د دغه حالت د دوام هغه تاثیراتو باندې که لنډه رڼا واچوي کومې ستونزې به رامنځته کړي ګوره پاکستان ځینې مشکلات لري چې د هغه نه په استفادې سره هغوی غواړي چې د افغانستان ضعیف نظام نور هم تر خپل تاثیر او فشار لاندې راولي او ګوره چې دغه وخت کې چې انتخابات رانږدې کېدونکي دي دوهم پړاو او د بله خوا نه د جمهور رئیس وخت په ختمېدو دی دوی غواړي چې دغسې فرصتونو سره نه په استفادې سره افغانستان باندې فشارونه زیات کړي په دې معنی چې دوی خپل هغه برخه یا خپل هغه غوښتنې په دغسې موقعیتونو کې مهمې غوښتنې څه دي لکه اوس تاسې وګورئ د افغانستان د پاکستان ترمنځ مهمه مسله ده د ډیورنډ مسله ده پاکستان چې تر دې ننه پورې افغانستان سره ښه مناسبات نه لري په دې شپېتو کالو کې یوازینی علت یې د ډیورنډ مسله ده باید دا مسله افغانان مستقیبا با جرأت زه با جرأت په دې وایم چې باید ټول نظامونه څه چې په تېر وخت کې څه چې اوس دي خپل حق دي د خپل حق دي د شعر د کاپ دا واخلي باید یعنی افغانستان د دغه مشکلات سره په داسې توګه معامله وکړي چې دا موضوع د پاکستانیانو سره حل کړي بالاخره که زموږ حق دی مونږ دا زموږ حق دی باید مونږ د دې نه دفاع وکړو او ځکه چې مونږ همیشه په دغه شپېتو کالو کې د دې جنګ نه متضرر شوي یو او
مراجع ته د مراجعو کی منګلی کمیسیون ته د مراجعو کی شورا امنیت ته د مراجعو کی د هر ولسمشر چې راغلی فقط ځان تیر کړی د دې قضیې نه او دا د افغانستان دپاره یو طویل مدت یو سرطاني غوده دی چې همیشه زموږ حکومت ناتوانه پاتې شوی په دې کې موږ باید ډېر په جرات سره پاکستان سره داسې معامله وکړو چې زموږ حق په دې مسله کې خوندي پاتې شي او دا حق معلوم شي چې زموږ ډېره مننه خوشحاله اوسي جناب صاحب لنډه اشاره که تاسو په حل لارو باندې وکړئ چې د حل لارو دغه ډول وزیر چې د دفاع وزیر ده مسؤلیت یې ده په دنده باندې تر اوسه پورې پاتې ده تاسو مخکې اشاره وکړه چې د یوې کورنۍ چارو وزارت نه ګوښه شه راتلونکي ولسي جرګې نه یا د راتلونکي جمهور رئیس نه چې دغه ډول غیر مسلکي خلک تاسو په بحث کې وویل چې دوی دغسې مهم وزارتونه ورته ورکول کېږي او بېچارې نشي سنبالولی څه بید وشي تر څو پورې چې ملي ګټې ساتلې وي د ولس ګټې ساتلې وي او پاکستان دغسې بریدونه ونه کړي. ګوره په داسې شرایطو کې اوس موږ قرار لرو چې دا مشارکتي اداره ده دا مسلحتي اداره ده دا په بن کې د تصویب شوې راتلونکي حکومت مصلحت ته باید اجازه ورنه کړي کار باید اهل کار ته وسپارل شي او مسلک بخصوص امنیتي سکتور کې مسلک تر هر څه ډېر مهم ده باید د کادري سیاست باید پکې منظم شي مسلکي شي او علاوه دغې نه وزارت داخله ته وزارت دفاع ته تر څو چې خپل امنیتي سکتور په دروي په هغه رئیس جمهور ته نوي حکومت ته زما پیشنهاد دا ده زما پیشنهاد چې برعلاوه چې امنیتي سکتور باید مسلکي سکتور جوړ کړي باید افغانستان د ډیورنډ کرښې د خوا څه ولسونه چې پراته د تاریخ په اوږدو کې دا خط دغه ولسونه ساتلی ده نه ژاندارم ساتلی ده نه پولیس ساتلی نه اردو دا ولسونه دغه ولسونه ته د بېرته هغه پخوانی عزت ور په غاړه کړي په عزت لاس دې پرې راکش کړي د افغانستان دولت او دا د تشویق دي کړي او د مونږ اردو او پولیس هغو شا ته دا ولسونه د خپل سرحد نه د دوی په کومک دی د وساتې د خپل سرحد د ولسونو په وجود کې وساتې ولسونه د ځان سره همکار کړي ما یې نوي دولت سره هم دا تقاضا ده. ډېره مننه کور مودان چې راغلی په دې بحث کې مو ګډون وکړ د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا نننۍ بحث چې تاسو ته وړاندې شو تاسو نه ډېره مننه په دې هیله چې په راتلونکي کې کار اهل کار ته وسپارل شي او هغه څوک د دفاع وزیر سي چې هغوی وکولی شي چې پوره د ملي احساس له مخې د افغانستان د ولس د ګټو ساتنې لپاره د افغانستان د ملي ګټو د ساتنې لپاره دوی د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا نه دفاع وکړي او د افغانستان د ولسونو ګټې خوندي شي. نور تاسو په مهربانه خدای سپارم خوشاله وخت او خوشاله شي به ولري. د پښتو تلویزیون